दजुन पहरा साहुली तो यार ने दजुन पहरा साहुली तो कला में पट कलकारा होली तो यार ने दजुन पहरा साहुली तो हर सा खत्म शून्या धागा और जमातर में जा हर से खत्म शु ये सबने दीपाते नजमा बची दासी मवाया ता तवील पका रुटोलुता दावल नमदी वीलू नु मशारान बनास्तु नु ददी मसली सना साहल बे जरूर राविस्ते साहल भाई रावत दुनिया कता सो टोल पे जरगशवे वे न धागा पजड़ा के माल से पैदा खोले शु न्या धागा जड़े तो बल चाशो न बची जलखो तल्ला पर इख्तियारी बची कोगोली नु पसीकंडू नु की बदल की हम दाखो मसला दनिया अल्लाह सर में इस तालुक निश्ता जका खबा में दर्तवी बची دا اللہ سر رشتہ جوڑا کا رابطہ ساتا زکا چکلا ہم دا اللہ ضرورت پیخشی نو چی دا واپسے اللہ اور خوبی دیرے غلط تھے کڑی دی مانیا پجون کے میں دیرے غلط تھے کڑی دی خود ٹھولو نہ گھٹا غلط تھی میں دا اللہ دا ہیرو لو کڑے گورا فلک اسم وقت تیر نہ دے بچے منسکا وا اللہ یادا وا اللہ وی چکل انسان اللہ یادی نو اللہ ہم انسان یادی تم دعا اغاڑا توبہ اوباسا استغفار وایا بچی اواسی ہم انسان دم رلوی سیس خودینا چتا سید اللہ پاولان دی نا فرمان گرزی نیا ما تو سزا ملاوی کی گنا تاسو بٹی کویل تا انسانانا عبادت نہ دے بکار ما تو سلمان بوت جوڑ کرو او دا گا عبادت میں اکڑو فلک دا سال جوڑ کڑے دے تاخپل توایا سنگئے زنو میں خبر چھ پاکستان تراغلی آو ہفتہ میں اوشو چھ راغلیم بیا اتفاق سرا یو فنکشن کی زما مریم سرا ملاقاتو شو
نو ماته ستا او سلمان په حق لوي خوب زما خو یقین نه کیدو او تا ماته سن دی ویلی دومره هر سو شو او تا ډ ز خبر نه کړم سبا مې ویل درته سبا مې شیر کول در سره روشنا څنګه به مې ویل درته چې سلمان ما سره بې وفایي وکړه هغه انسان چې ټولو نه زیاته مینه مې ورسره وکړه هغه ماله دوکه راکړه سلمان ډېر سپک سړی وختو د هغه هیڅ قصور نشته څنګه د هغه قصور نشته هغه ته چیټ کړی یې فلک دوکه یې درسره کړې ده ته یې د کوره وویستې هغه زه د کور نه بار نیم وویستې ما پخپله هغه کور پرېښی چې څه هم دي دوکه خو یې درکړې که نه د هغه قصور نشته روشنا هغه ته هماغه ښکاري چې څه ورته الله خول غواړي هماغه کوي څه چې په الله کول غواړي د هغه هیڅ قصور نشته روشنا فلک ډېر غرور کو کنه ما په خپل حسن خدای ما ته زما حیثیت وخیلو فلک سټاپ بلیمنګ یور سیلف فور وټ هی از ډن هغه بد کړی دی تا سره هغه بد نه دی کړی ما سره ما پخپل ځان سره بد کړی دی روشنا خو کی کام ډاون آی تھنک یو آر جسٹ ڈپریسڈ زه یو ډیر ښه سایکیاټریسټ پیژنم ستا ټریټمنټ به وکړو د څه شي ټریټمنټ تاسو ته زه ابنارمل ښکارم لیونۍ ښکارم درته شپږیشت کاله ما کله د الله پروا نه ده کړې داغه نامه مې نه ده اغستې سلمان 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 آی واز اوبسسڈ ود هیم اینڈ یو نو اٹ صرف دا هغه ذکر او فکر مې کړی دی هلو خو تاسو نه وی چې ټریټمنټ وکه یا لیونۍ یې اوس چې زه د خدای نام اخلم د هغه خبرې کوم مورې که تاسو هر څه وایې د دې خبرې خو سوال نه پیدا کیږي چې فلک به یا هلته لاړ شي یا به سلمان سره څه خبرې وکړي نو څه وکړو پلې لور په کور کې کینو نو څه وکړم مورې ها تاسو د هغې حالت لیدلی دی په دې حالت کې هغه په هغه کور کې یوازې اوسېدی شي د هغه کس سره چې د چا سره څه پروا نشته خو بچی سلمان د فلک خاوند دی هغه خپل کور ته پرېږده بچی دواړه ښځه خاوند به په خپلو کې کینی خبرې اترې به وکړي د مسلې حل به راوباسي چې داسې دواړه جدا جدا اوسي نو خبره به زیاتېږي ختمه به نه شي بچی مورې فلک ته دومره روزو نه راغلې ده او هغه د سپک سړي نه دومره هم اونه شوه چې یو ټیلیفون یې کړی وې دومره زحمت یې مونه کړو زما خیال دا دی چې ښه به دا وي چې دواړه بیل شي نه بچی بده خبره ده داسې مه وایه هغه زوم دی زمونږه او اسم بچی د سلمان مور پلار راغلی وو دادا هغوی خوالی وو تاسو دواړه م کینوئ او هغوی م روغواړی یقینا څه نا څه حل به روزي د دې مسلې زد مکه و بچی بده خبره ده موری د دې مسلې اوس صرف یو حل دی
فلک به اوس الته نزی یوسف میاشه به عمدلته اوسیگی سلمان به خود شی عقل به سر لراشی بیا به خپل راضی فلک پسی کچری رانه لونو او کرانغی بیا هم پروا نشته زمونږ لور په مونږ بوج نه دی فلک د سحر نه ضد کوي ما چېرته بوزي ځان سره زه د هغې سره ځم فلک تا زه دلته ولې راوستم څه دي دلته موری تاسو خبر یې داسې دي کانی دی بچه او گیٹ کی دی نور څه دی دا کانی او گیٹ کی وو موری خو ما د دین خپل جنت جوړ کو دا وګورئ دا زما کور او هغه زمونږ ټول گاڑی فلک او دا ټولې جامې او دا زما جیولری بیگز شوز دا بوت زما نفس چاچی په ما دا جنت جوړ کو د دې دنیا په مینه یې اخته کړم سلمان سره د خدای په شان مینه کول راته وخی وګورځه بس ښه دي ده دا څه کې فلک دا څه کې لورې خټې دي دا څه کې فلک بوند دس بچې څه کې دا ګند دس خاوالې دی دس خاوالې نه ده مورې یرت د وجود طلب ولیکې د ذات طلب کوا د ذات طلب چې اوس د ذات غواړم نو ما ته ذات ولې نه ملاویږي ما ته ذات ولې نه ملاویږي Thank you.
حیثیت نه خبر شما زد خپل حیثیت نه خبر شما بس ا بي په فلک نه زبسته د دویم واده په وجه پويشم او بیا تا داسې نه ساپه د دویم واده سوت سنگ وکو او بیا دام ګوره چې کمی خزه سره تلا کنه دا نو خو هغه څه ښکلې ده نه خانه دانشته او نه کریکټر څه خوبي ده پکې تاسو ته تابندې کې څه خوبې نه ښکاري او ماته په فلک کې څه نه ښکاري کم ایب چې تاسو ته په تابندې کې ښکاري ماته په فلک کې ښکاري که ته فلک سره اوسېدل نه غواړې نو ټیک ده موسا طلاق ورکا غیلا خدا واده دا پار دا سی خز انتخاب خوکا چه مونگ دا خلکو نا بیا مخ نا پتو دا سی سخ کارا شو تا سو تا پتا بنده که چه دوم ربا دور پاسی وای دا سی خزی دا چام نشیخ پلی ده سلمان صرف خلق خراب بای پیسی پسی انختی تا تا سی ضرورت تا سی خزی پسی دت لو تا سو چه سمر تا بنده پسی بد وای زماور سر امینه زیادی گی د ټولې فیکټری خلک د پسې ګوتې اوچتای رد بد درته وای آی ډونټ کیر موري ستا په پروا نشته خو زموږ شته او یو خبره په کلو غوګونو ورا ضرور به تاله خپل ښځې د بل واده اجازه درکړې وي خو موږ به تاله د داسې ښځې سره د دویم واده کولو کله م اجازه درنکو تاسو زرا غوختی و منصر سیب داسه دی ستا نظر نلگی چه داسه شه ده کلی ده پینزو لکو روپو چک لی دلی ده ضرورت نده پیخ شوی اصلا سلمان چک بک ما کتلی ده طول ساین کرده ده و مال را کرده ده آغا سوی آغی تا بلینک چیک پینزه لکه واخلا او رو کشا او بیا گوری چی سلمان تا خپل مخ منخه کنی بیا با می جیل لور کرده گوری یو زل جیل تا تلیو ما پتا نشتا یادی گی را تا نا دوزر اوام کی زما غنون بی خواون و دا غرونو پا ما باین دا غد قتل مقدمه کرده وا شپک میاشته می جیل کی تیری کڑی وی اللہ دیور سرخو کی ډیر خجیلر وو په دوو ورځو کی بار رو بیستما ته دم کی را کی مالا دم کی د څه خبره دم کی ها تا سودا غنه چ خپل خاون ما و چلیو اخو نشی وو ما با غسل مړ کولو اخو د مخ کې نه مړ وو د مخ کې نه کم ژوند دیو بس یو ورځ پکې سانه وا اوس دا ضروری خو نه ده چې چاوله په مرې زور کړي او اصلي منصر صاحب زه یو کمزور شان ښځه یم او کمزور شان ښځه یو نارینه سره به څه بد وکړي زه ستا د بکواس اورېدو دپاره دلته نیم ناست زه صرف تا ته دا ویم دا پیسې واخله او زما د زوی د ژوند نه ډېره لرې لاړه شه دا خبره تاسو خپل زوی ته ولې نه کوې او پاتې شوه د پنځو لکو خبره نو دوه درې ورځې مخکې هغه زما د سر نه توکیو چالې ورکي ویلې چې دا ستا د سر صدقه ده د موټر سایکل د ډغرې نه بچ شوی وو ګاډۍ راله سره د ډرایور راکو اوس ما هغه ګاډي کې رالم تاسو له زما زړه غواړي چې زه تا ووجنم تاسو ته پته ده انصر صاحب د انسان دا زړه غواړي چې څه عجیبه شان کارونه وکړي خو څوک یې ته اولاد د خاطره مجبوره شي
بې وسه شي، خاص کر د نیازبین اولاد د لاسا. تاسو به هم چېرته خپل مور او پلار داسې بې وسه کړي وي؟ د چېو تپوس ونکو تاسو مانا، خو خیر هېڅ خبره نه ده، دا خو د کور خبره ده، اوس په تګ راتګ وي. فلک ولې ته داسې ناست یې؟ بیماره به شي زړګیا، بهر وزه خلکو سره میلاو شه. راځه نن ما او تا چېرته ځو. زما زړه نه کېږي چېرته بار تلو ته. اوس یې هم ډېر ژوند مې ضایع کړی دی په ګرځېدو. فلک چې دنیا ته راغلی نو د دنیا سره به ژوند کوو. تاسې بیل نه شو کېناستې تی، ولې ته به سلمان دپاره تنهایی کې کېنیسه؟ د سلمان د خاطره څوک تنهایی خوښوي؟ سلمان زما مسله نه ده. نو بیا مسله څه ده؟ خدای مانه خفه شوی دی. زه دومره کوشش کوم د هغه د رضا کولو، هغه رضا کېږي نه. تا ته ولې دا قسمه خبرې کې؟ تا داسې څه کړی دی چې الله به تانه ناراضه یې؟ همدغه خو مسله ده، ما هغه دپاره کله سم نه دي کړي. فلک څه اوتې بوتې وې؟ داسې څه ګناه کړې ده تا؟ که یوه ګناهیې نو درته ووایم کنه مورې، ما د سلمان په مینه کې څه څه نه دي کړي. د هغه خپلولو له، د هغه خوشحالولو له، هغه به ورځې ته شپه وې نو ما به هم شپه وې، هغه شپې ته ورځ نو ما هم ورځ. داسې خو ما کله د خدای مخکې صبر نه دی کړی. ما سلمان ته وویل چې زه تا سره مینه کوم، هغه وویل چې زما په تا پروا نشته. که ما خدای ته دا ویلي وو نو ما ته به هم دا جواب ملاوېدو. فلک سټاپ اټ، بس کا مورې. ما سلمان ته وویل چې ته ما ته زما غلطي خو وښایا، ما څه کړي دي؟ هغه سمو نه ویل. که ما د خدای نه دا تپوس کړی وې نو د هغه جواب به همدا و. ما سلمان ته وویل چې کله نه ته زما ژوند ته راغلی نو ما خپل ژوند هم ستا په خوښه تېر کړی. هغه ما ته وویل دا ستا خوښه وه، که ما د خپل ژوند څو کلونه د خدای په خوښه تېر کړي وې نو هغه به هم راته دغه ویل. ما هغه نه تپوس وکړو زه داسې څه وکړم چې ته پې خوشحاله شي. هغه وویل ستا یو کار هم ما نه شي خوشحالولی، که ما د خدای نه دا تپوس کوو نو هغه به هم ماته دغه وې. فلک باجی خو آخر آغلی دا یو خدا حتی برا روانی امی کنه چی نمیلاوی گو ورش ورطا او آیا ٹک تا جی. ناصری زمیلاوی دل غوارم ور سر سبکی داغی سر پا ملاوی دو زنی ما خبر اخو ملاوی دل غوارم.
السلام علیکم ماما. بچی یقین وکا چې کله نه دا هر څه شوي دي که نه، زموږ په کور کې یو عجیبه بې سکونی ده. زه بیله پریشانه یم او انصر بیل. څه خبر یم ماما؟ زه تاسو نه بلیم کوم. زه خبر یم په دې کې ستاسو هیڅ قصور نشته. قصور زما دی. ستا په وجه نه بچی، ټول قصور زما د زوی دی. هغه خو زموږ سترګې ټیټې کړې. موږ خو ستا پیرنټس ته ملامته یو. پلیز ماما، تاسو بالکل ما ملامته کیږئ. زما پیرنټس زما په وجه پریشانه دي، ځکه ور ریئکټ کوي. هغوی هم خبر دي چې ستاسو پکې قصور نشته. انصر هغه جینۍ د فیکټری نه وویسته. سلمان خو ډېر غوبل جوړ کړ، خو هغه یو ونه رېده. په دې به څه وشي ماما؟ که څه کیږي او که نه، انصر سلمان له وارننګ ورکو چې دا خپل حرکتونه پرېږده. کنی فیکټری نه بیل شه. خو سلمان د هغې نه پس فیکټری ته نه دی تللی. تاسو له هغه د فیکټری نه ویستل نه و پکار. نه و ویستل پکار؟ که زما په وس کې و نه، ښځه مې جیل ته لېږله. د داسې ښځو هم داسې انجام پکار دی. بچی ته خپل کور ته واپس راشه، داسې کور خالی مه پرېږده. زما زړه نه غواړي هغه کور ته د واپس تلو. هغه یو کور ما څه مخوري ماما. بچی هغه ستا کور دی، ستا خاوند دی هلته، تا به ولې کور خوري؟ هم د دې نه خو زه نه یمه خبر ماما چې ولې مې هغه کور خوري. چې هلته د تلو سوچ کومه نو هلته زما سم نشته. هغه کور زما نه دی. ما بیا بیا سلمان ته وویل چې تا رضا کې واپس ته راولي، بیا به خبر وکړه ما سره. हेलो हेलो हमजा मिला विदेश अंदर सर सलाम चिमेलो शंबे बदर तू है فیفی ما ته څو ځله پوهه کړې وې چې هغه سړي سره واده مه کوه، خو پته نشته تا په هغه کې څه لیدلي وو. پرېږده حمزه، چې څه وشو هغه وشو. تر کمې به پې ته لعنتونه وې. کله پورې چې زه تا په تکلیف کې وینم؟ زه په تکلیف کې نه یم حمزه. ورشه شیشه کې خپل مخ ووینه بیا داسې وایه. همدغه خو مې کړي دي ټول عمر. ځکه خو نن په دې حال یمه. ځان نه بغیر مې کلاړو چاته کتلي نه دي. تا ته لږه غوندې اندازه شته چې تا په تکلیف کې وینم نو زما څه حل وي؟ خبر یمه زه،
زکه می منی کړی وی چې مراز دلتا خ ستاسو تکلیف نه خبرې کوم او زه به ناراضم ته دا سوچ سم کولی شي حمزه زه غواړم چې زما په وجه هغه خلک په تکلیف نه شي څوک چې ما سره مینه کوي د ډېرو خلکو زړه مې مات کړی ستا هم پلیز حمزه ما معاف کا بس بس ویفی تا ته ضرورت نشته چې ما ته سې اکسکیوز وکړې ته پرېږده هغه نن هم تا سره واده کولی شم ریسپیکټ به دې کوم لکه د شیشې به دې ساتم داسې خبرې مه کوه حمزه ستا چا سره کمیټمنټ شوی دی یم کمیټډ مینه کوم درسره حمزه سړی ولې دومره سلفیش وی ولې هغه د پاره ټولو نه اهمه خبره دا وي چې هغه چا سره مینه کوي هغه دې ورته میلاو شي ولې د هغه مینه د یوې ښځې د مینې نه زیاته خالصه وي سه حمزه ته خپلې چنغلې سره همدغه کول غواړې څه چې سلمان ما سره وکړه پتا کې او په سلمان کې هیڅ فرق نشته ته زه سلمان ټول یو شان یو د خپل نفس غلامان یو داسې نه ده هم داسې ده حمزه یاد دی شي تا به ما ته اکثر داوې ته د سلمان د بت عبادت کې حمزه ته نن سکې زما ملګرتیا زما مینه زما خلوص نفس پرستی ده اوکی کله به م داسې نه ویل تا که تا خپلې چنغلې سره کمیټمنټ پاللو فیفی زه د زړه د لاسه مجبوره یم حمزه زه غواړم چې ته مجبوره نه یې دا ضروري ده سه چې زه ستا د چنغلې دپاره تا بنده جوړه شم او ته سلمان
کې دې مونږ سره او هغه سده زمونږه هغه مړ شو. ان لله و ان الیه راجعون. کوم انسان سره چې د خدای مینه وی کنه هغه د بل هیڅ څیز ارمان نه کوي، او څوک چې د دنیا ارمان کوي کنه دا هغه ارمان لوګه شي ورلا. پتا باندې بیا هغه لیونتوب راغې. لیونتوب؟ تاسو ته ښکاري چې دا لیونتوب دی؟ زه تاسو ته ښیمه لیونتوب څه وی. دا د لیونتوب دا جامې لیونتوب دی چې داسې ګرانې کپڑے واچو نو موږ ته په خاورو دوړو څښا خلک ځناوران ښکاري. ځناوران؟ ما سره راځه، ته به ډاکټر ته ځې. په دې وخت کم ویت می. آی ایم ناٹ گوئنگ اینی ویئر، ناٹ گوئنگ اینی ویئر.